والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بانيدو لله سبحانه وتعالى وتوفيق سره أو بغيك منغا سيرة آغا جنگ او دا آغا غزا بیانو چی آغا دا احد غر بخوا کی دا تاریخی واقع پی خشیو وغیت ولکی گی غزوت احد دا غر تی نسبت کی گی دا کم غر بخوا کی چی دا واقع را پی خشیو تقریبا دا ما تخکاری چی وم درس دے یا وم بیان دے یا شپگم ندغا غزا پا بارکے او داغی طول تفاصیل آغا تیر شیوی دی خیرنی مسئلہ دا بیانشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو چی شہیدان را جمع کئی بید شہیدانو در را جمع کولو نباد دا غوی دا خخولو سه طریقه وه دا مثلا بیان شوې وه او په هغه وخت کې بعض ناشنا مناظر چې مسلمانانو لیدلي د هغې تذکره شوې وه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله نه دعاګانې غوښتلې وي او د الله حمدونه او ثناګانې ویلې وي دغه شان بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس مدینې ته روان شو او مدینی تا در نواتو پا وقت که دا وفا او دا ایمان نا دکی یوسو واقعی را مخی تشیوی چراغی تذکیر من کلی وا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا مدینی تا چکل را نواتو دا غدابتی و رزو او دا اتوار شپو پا آغا وقت که من دا خبر ذکر کرده پا آغا ذکر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او مؤمنان دغش پیدی سی تیره کرده چی طول پا سوچ و پا فکر کیوا او سوچ و فکر دو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی یره کیو چی یره کی دیشی دا مشرکان دا سوچو کی چی من خود مؤمنانو کی دیر کاروانکو او دا دوینم دیر کسان ملن کرو او منگ دا دوین غنیمتو موان غستو نرازی چی پا دوین پیر پی حمله کو مدینی تا بدن نورن نوزو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو سحر لا این اندابتی ورز دا سبا دا اتوار رو دا اتوار سحر او اتم تاریخ دا شوال دا میاشتی او دریم کال دا حجری نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کو دخل کو پا منز کی او داخل کی بیا تیار کرو او دوی چی منگا بیاوزو دشمن ملاقات تا خودو مرده چی لا يخرج معنا الا من شهد القتال منگ سر بسیرف آغا کسان زی جاگوی منگ سر دو وحود پا غزا کی شرک شوی او دا ناشنا امتحان دے لله سبحانه وتعالى ده طرفنا ومؤمنانو بانده چه ده يو جنگ نرالو او زخميان او ستلي او شهيدان اخبال خخ کرو او رز لا ترشوه نرپورا چه پا دوين پير بيا دوی تاوازو کرشو خود آغا مؤمنان ده چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ازميلی ده وغتا پتر چه ده سنگ خلق ته او دوی دیتا تیار دی نزک خوی اغوی تاوازو کو دا خبر با که اهم و وی چی منگ سر با آغا سڑه وزی چی سوک دو حد با غزا که منگ سر شرک شوی پا دا غطین که عبدالله ابن عبی ابن سلول منافق خبیس را پاسی دو او یا رسول اللہ زر سرم زما نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تب منگ سر نزی زکی جی دا آغا کستی چی دا دریس و کسانو لخکر در واپس کرده ده مسلمانان ده لخکر نه او پا منافق سلی که حیا نی
خبره د ساتي د فائده چې کم سړی دوه مخیزی که دکی منافقت د عقیدی چې د هغې د لاسه کافر شي او که په دکی منافقت عملی یعنی دروغ وی وعده نه پوره کوي په جنګ کې کنځلی کوي چې دا د منافقت دا نښې به کې په دې سړي کې هم حیا نه وي دی شرمیږي نه نو دسې چل به وکړي چې یو کس به د بل سره وران کړي او په هغې کې به دروغ ووایي په هغې کې به فتنه جوړه کړي سبا له بیا دغه کس سره ناسي او که چېرته یو مؤمن خالص یو غلطي ترې وشي نو بیا د حیا د لاسه هغه مجلس ته نشي راتلی او نه هغې ته نه مخامخ کېدی شي خو منافق سړی دکې حیا نه وي اوس دی راپاسې دوی زه درسره ځمه نو په کومو سترګو باندې ته بیا پیغمبر ته وایي چې زه درسره ځمه او ستا دغه حالو دغه جمیله چې د دې نه یو ورځ مخکې وه او تا یې لښکر راواپس کړو د درې سوو کسانو او مؤمنان دې په منځ کې کمزوري کړو او د هغوی لښکر دې کم کړو بیا وایي زه ځمه هم دې پسې چې کومه جمعه وه په هغه جمعه باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم خطبه شروع کوله نو دی پاسېد وی یا رسول الله که ستاسو اجازه تي زه یو دوه خبرې وکړم هغه یې وکړه خبرې سوال دلته دا دی چې پیغمبر ته پته چې دا منافق دی او صحابه کرام یې پیژني ده ته څه وی ولې نه جواب د هغې په خپله پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی بعضو صحابه کرام ویلي یا رسول الله موږ له اجازه ته راکړه دی به مردار کړو قصه به ولا ختمه کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا به خلک وایي چې دی خپل ملګري وژني هلته بهر خو دا پته نه لګېږي چې دی منافق دی که مؤمن دی خو په خپله مؤمنانو ته پته ده خو د بهر خلک خو دا فرق نه شي پېژندي نو په هغې پسې چې کومه جمعه وه دا خبیث پاسېد وایي یا رسول الله که ستاسو اجازه تي زه یو دوه خبرې کوم وکړه خبرې وایي ګوره مؤمنانو ته لګیا دی او کومو مؤمنانو ته لګیا دی وی دا پیغمبر دی زموږ په منځ کې ولاړ دی موږ که اوس هم د ده خبره نه منو نو موږ به ډېر بدبخته خلک یو او موږ به ډېر ظالمان یو خوا کې ورسره عمر بن خطاب رضی الله عنه ناس وهغه دې کپړې نه ونیو کېنه منافقه تېر شوي جمعه ډېر لرې ده تېر شوي جمعه کم ځای کې وه د پیغمبر تابعداري تا لښکر راواپس کړی ته اوس دلته موږ ته نصیحتونه کې کېنه دلته نور صحابه کرام پسې هم راګرم شو چې دا خبره ته وکړه ووت وایي زه مونځ نه کوم دا هم د دې بعضو عادت وي لکه تا سره شخصي مسله راغله بس صحیح شو درس تا ته مبارک شه سره درس در ځم لکه نو دشمني خو ستا زما سره ده وایي درس تا سره څه دشمني کړې ده دشمني ستا زما سره ده نو جومات ته ولې نه راځي دشمني ستا زما سره ده نو د لمانځه سره دې نه لګي پوه شه چې کله یو سړي یو انسان ته ووایي چې زه نور دا دینداري نه کوم ځکه چې ستا نه مې زړه بد شو نو پوه شي چې ده دا دینداري هم ده ته د خوو دپاره وه ځکه یې پرېښوده دا بس څه کوي ږیره به پرېږدي څوخ بد چې راشي ږیره بیا واري لکه تا خو به یې ځان صفا کړی ولې یره یو بلوز یو ګیرې والا مو دروغې ووي ږیرې والا دروغ ووي نو څه چلو شو ګیرې والا دروغ ووي نه اخر څه وشو یو څو اهم نقاط ما نوټ کړي دي او تاسو ته بیانوم دا یو نادره فایده د درې قسمه خلکو غلطي دا خلک نه معاف کوي د درې قسمه خلکو غلطي خلک نه معاف کوي یوه چې ګیرې والا نه غلطي وشي دا نه معاف کېږي او بیا چې ګیرې والا عالم وي بیا والله که معاف کېږي دویمه چې کومه ښځه پرده کوي دا ښځې نه کوم چې د اخوا دیخوا معمولي کار وشي نو ټول یادوي دریم که چېرته سعودي عرب ملک غلطي وکړي سعودي عرب څوک نه معاف کوي دا فایده ده یاد یې ساتئ نور ملکونه که هر څه وکړي څه خبره نه ده سعودي وي نه نو سعودي عرب وي لکه نو انسانان دي اسمان نه خو نه دي را کوشي غلطي به دي کېږي غلطي زما نه هم کېږي تا نه هم کېږي هغوی نه هم کېږي ټول نه کېږي غلطي سعودي نه هم غلطي کېږي
د یمنی نم کیږي، مصری نم کیږي، انګریز نم کیږي، د پنجابی نم کیږي، ټول غلطی کیږي. نه نه، وی دلته دا مکه مدینه دی کنه. نو راشه زره ته خیمه، څومره پاکستانیان او پښتانه په دې مکه مدینه کې اوسیږي او هر قسمه ګناه کې اختري. دوی ته څه دوی مبارکي څه سیده، موږ د چا د غلطۍ دفاع نه کوو. ګوره، خو د تعجب په دې راځي چې ولې دې درې خلکو د غلطي نه معاف کیږي؟ یو سړی د ګیره نیشتي صفا سوتره ګرځي، کتنه چې د غلطي وشي څوک یادی نه یادی. ښه، یو زنانه د دغه شان په لارو کوڅو کې او بازارونو کې ګرځي او بې حیا او بې شرمه غلطیانې ته کیږي، څوک یادی نه یادی. نور هم ډېر مسلمانان ملکونه دي، صرف سعودي عرب خو مسلمان ملک نه، نور هم ډېر دي، د هغوی نه هم غلطیانې کیږي، څوک یادی نه یادی. نو سوال زړه کې راځي چې ولې دا درې نورو دپاره څه دی؟ وایي ایمان کوم ځای کې پکار دی؟ زړه کې لکه دا ستا جیره ګیره نیشتي، پرون دې ولې دروغ وي؟ جیوی ایمان اصل عدل ته زړه کې پکار دی. او پلانې دا ته پرون چې بازار کې ګرځېدې دا پرده دې نه وکړې او داسې کته روانه یو بره، دا ولې ایمان وي؟ پرده اصل د څه پکار دی؟ هغه د زړه پکار دی. هلکه پلانې دغه خو هم د مسلمانانو ملک ته هلته دا کار کیږي، دا ناروا کار دی. بس انسانان کمزوري دي، انسانان څه دي؟ کمزوري. خو دا درې خبرې د دې درو دپاره نشتي. د ګیرې والا دپاره بیا نه ایمان په زړه کې دی، د پردې والا زنانه دپاره بیا پرده په زړه کې نشتي، او د سعودي عرب د ملک دپاره او سعودیانو دپاره بیا دا خبرې نشتي چې انسان څه دی کمزوری. کېدی چې په دې باندې دا بعض خلک تعجب وکړي چې د څنګه دا درې خبرې ذکر کړي، خو تاسو پکې سوچ وکړي او ما سره موافق یې چې دا درې قسمه خلکو ته خلک غلطي معاف کوي نه معاف کوي. وته عبدالله بن ابی بن سلول غوسه شو لمونځ نه کوو، بس لاړه مز په دروازه باندې ووتو. صحابه کرام ته ډېر آواز وکړه، بس لاړه مرور شو نه بعد نه راځه. بیا ول هغوی مشوره ورکړې وي داسې کار وکړي چې لاړ شه او دې پیغمبر نه بخانه وغواړه، بې ادبي دې کړې ده، او ورته دې سیمه ووایه چې د الله نه دلم بخانه وغواړي. چې کله ورته دوی دا خبره وکړه، الله په سورة المنافقون کې ذکر کوي لو و رؤوسهم نو خپل سری وخوځو او تکبر وکړو. وی نن تاسو ما ته وایي چې د نه بخانه وغواړي، سبا له به ما ته وایي چې سجده ورته ولګوي، نه غواړم بخانه. دا ډېر غټ منافق، غټ منافق ده. نو ده دهم را پاسې پیغمبر ته وایي زه سره لاړ نشم او ته نه تبه نشي، موږ سره به هغه ځي چې کوم موږ سره احد کې وو. په دې کې جابر رضی الله عنه پاسېد و، یا رسول الله زه تلی شم. اته خو پته وو چې پیغمبر ته دې خبرې پته لګېدلې چې زما پلار ماته ویلي چې ته به د دې جنکو خیال ساتې د خویندو. و یا رسول الله که ستاسو اجازه دي زمزمه ای زما دا خوښه ده چې کوم ځای کې یو جنګي ته پکې چې زه درسره یمه. رسول صلی الله علیه وسلم اجازه ورکوي صحیح. او نور سخت زخمیان وو، خو چې پیغمبر ورته څنګه خبر وکړه وی سمعنا واطعنا. تر دې بس سیرتونو کې راځي چې دوه وروڼه احد دی جهاد له تلي وو، نو دا یو ډېر زیات زخمي شوی و او ګرځېدی هم نه شو، او دا بل دومره و چې ګرځېدی شو. نو چې کله پیغمبر دا خبره وکړه او د وتو تیاری شروع شو، نو دا خپل رور په شا کړی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی په شا یې راوړه. هغه ورته ووي هم دې رور یې ورته ووي، وایي ګوره ته زخمي یې او ګرځېدی نه شي. وایي تا ونه دی پیغمبر ویلي چې هغه به موږ سره ځي کوم چې شریک شي وو، نو په لاره باندې به یې دی په شا کړی او دی به یې ګرځاوه. خو تلی و ځکه چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلو چې موږ سره به هغه کسان ځي کوم چې شریک شوي. دې ته ازمریان ویل کیږي او زخمي ازمریان، دا دي هغه رجال او دا دي هغه ځوانان او دا د امت تاریخ دی او دا د امت هغه عزت دی، دا د امت هغه فخر دی، هغه تاریخ چې په هغې باندې دوله راغله، هغه تاریخ چې هغه مونږ یې هېر کړو، هغه تاریخ چې زمونږ کشران یې پېژني، منه
اغه تاریخ چې کشران پرې د منګې ابن پیژنو منګه د تاریخ هیر کړي خدای وي غه تاریخ ژوندې دی کسو کې یادې او کسو کې هېری خو اغه تاریخ لیکل شوی دی یاد کړی شوی دی او بیان کړی شوی دی او د قیامت پورې به د تاریخ چلیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو، مسلمانان ورسره روان شو زخمیان، او ناشنا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پخپله زخمی دی، زنګونی زخمی و د هغې د لاسه صحیح کیناستی به نه شو، زنګون به ماتولی نه شو، غاښ مبارکې یو وتلی و مات شوی و، او دغه شان د مخې زخمی شوی و، تندی لګېدلی و، د هغې باوجود پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان. بلته چې عمر یې ډېر شوی و، عمر یې هم ډېر و، یعنی دې وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر درې شپږ پنځوس کاله دی. شپږ پنځوس کالو عمر سړی دومره سخته تیره کې او بیا روان یې، او بدن یې هم غټ شوی و، او بدن یې دروند شوی و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره روان شو، او د مدینې نه د اته میله په فاصله کې یوه علاقه ده چې هغې ته ویل کېږي حمراء الاسد، هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسېد. هل توصل يو كسم لو شو معبد ابن أبي معبد الخزاعي راغد الرسول صلى الله عليه وسلم لو شو إسلام قبولك بس سيرتوني كده سيرتوني كده إسلامي نده قبول كده خود لي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ديرو زكاة چه ده خزاع خاندان چه كم ده أو بنو هاشم خاندان ده دوی بمنس كده پوخان دوستي وا أو ده يو بل سره مضبوط تعلقاتو. نو بعض مورخین وی د اسلام قبول کړی په دغه ټیم کې، او بعض وی اسلام یې نه دی قبول کړی، خو د پیغمبر سره ملګرتیا وه او د هغه سره یو محبت و. نو چې کله د پیغمبر سره ملاو شو، نو ورته یې وی یا محمد صلی الله علیه وسلم، اما والله لقد عز علینا ما اصابك فی اصحابک، موږ ګوره په دغه باندې خپه یو او خبر شوي یو چې ستا ملګرو ته نقصان رسیدل پای باندې مونږ خپه یو، او دغه زموږ ارمان و چې تا ته څه تکلیف نه وي میلاو شوی او نه ستا ملګرو ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی صحیح ده، اوس دغه خبرې پرېږده، زموږ خدمت کول غواړي. هغه وی په قربان څه خدمت دی؟ خدمت دا دی، ابو سفیان قافله پرون وتې ده، اوس تا ته به اندازې چې کوم کوم ځای ته به رسېدلي. هغه ورته یو اندازه ماته لږ پلانی پلانی ځای کې به یې په دوی پسې رسېده غواړي. که چرته د دوی اراده یي مدینې ته د واپسۍ او د حملې کولو، نو چې ته دوی زموږ نه وشړې، دا کار ستا ذمه واري شو. هغوی صحیح ده. سبحان الله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم سوچ کړی و، همقه شان وه، حکیم انسان. د پیغمبر په شان دا به د ځمکې به د مخ نه راشي، او نه به یې څوک پیدا کړي، او نه داسې انسان تیر شوی دی. کومه یره چې د هغه وګوره، هغه یره بالکل برابر وه. او هغه داسې چې کله دا مشرکان د مدینې نه د وحود نه واپس شو، نو تقریبا شپږ دیرش میله فاصله کې یوه علاقه راځي چې هغې ته روحا ویلی کېږي، هغه ځای کې دوی دمه کړې وه. نو بعضو پکې بعضو ته دا خبره کړې وه چې لم تصنعو شیئا، تاسو خو هېڅ هم نه دی کړي. دا جنګ مړه دې ته وایي، د هغوی نه تاسو کوم غنیمت راوړی شتي دی سره؟ وی نه. قیدیم ترې راوستی؟ نه. مشرانم ته ختم کړي؟ نه. نو دغه مشران یې پاتې دي، دوی سبا له بیا کسان را جمع کوي او په تاسو حمله کوي، نو تاسو څه کړي دي؟ دا رایې د بعضو وه، کوم چې پکې خصوصا داسې ځوانانو لږ دماغونه تیز و، جوش او جذبه ډېر و، د هغوی دا خبره وه. په دغه ټیم کې دوی سره چې کوم مشر و، صفوان ابن امیه، هغه ورته وایي نه نه، دا کار ونه کوي. ګورئ، که دا کار وکړو، نو دا لږ څه چې ستاسو په عیسه کې راغلي دا د نه م واپس کېږي. ګورئ، زه درته دا شرطیان دا خبره وی کوم، که تاسو هلته لاړئ واپس شوئ، نو هغوی درته غوسې دي، هغوی به درنه د خپل بدل اخلي، او بیا به دغه سم تاسو سره پاتې نه شي دا کوم څه چې درسره وستي. خو اکثرو خلکو د ده د رایې مخالفت وکړو، او وایي نه، مدینې ته واپس تلل غواړي. ابو سفیان یو دا خبره برابر ده، حمله بیا کول غواړي. دوی چې وي د خپل ځینه خوځېدو،
نو معبد ابن ابي معبد الخزاعي هغه په دغه ټیم کې دوی ته ور ورسېدو. ابو سفیان ته پته نه وه چې د اسلام قبول کړی، ورته یې ویوي ما وراءك يا معبد، شات سهلاتي معبده، شات مدينه مدينه سهلاتي مسلمانان وس خبر زرشتي کنه. وتيوي ابو سفيان تيوي خبر دادي چې محمد صلى الله عليه وسلم راوته دي خرج في اصحابه ملګری وسرمتي او دمر لخکری روان کړی دی چې ما په جون کې نظر دي دمر ډیر خلک دي او خوټ کیږي تاسو ته سم او ناشنا ده دغه کوم چې پاتې شي و احد په غزا کې نه دي شریک شي هغه وسلم راوتی دي. هغه ورته وویل ویحک ما تقول تباشي ده سویته، هغه وایي زه دقه وایم خیر په دې کې دی چې کوم طرف ته ځئ، مکې طرف ته ځئ، دې کې خیر دی، دې کې ستاسو لپاره عافیت. ابو سفیان ویوي موږ خو اراده کړې وه چې واپس پې ورځو دا هر څه له بیا ختمو، هغه ورته فلا تفعل فإني ناصح، دا کار ونه کې ګوره زه تاته نصیحت کوم او د زړه نه درته کوم. نو په هغه ټیم کې ابو سفیان ته پته ولګېده چې یاره که موږ واپس شو او د دغه غټ لښکر سره زموږ ملاقات وشو نو دا به موږ ته نقصان ورسوي. خو بیا هم ابو سفیان ډېر هوښیار انسان، څه نه څه سوچ یې کوو چې څه چل وکړو څه چل ونه کړو، څه یرول خو غواړي د مؤمنان. نو په دغه ټیم کې د عبدالقیس خاندان یو قافله روانه وه مدینې ته تېرېده، نو ده ودروله وایي زه چې درته څه یم هغه به ورسوي محمد صلی الله علیه وسلم ته، به ورسوي وایي که تاسو زما د پیغام ورسو نو د عکاز میلې ته خو تاسو راځي او هلته تاسو سامانونه خرڅوي، هلته چې رالی زه به دله دا مال دا د مال او دا د بلار څه درکوم، زما له طرف ناسي خو په دې شرط چې زما د پیغام به رسوي مدینې ته. هغه ورته بېغمه شي رسو وایي څه ورته ووایي، ورته ووایه چې خلق را جمع شوي دي په تاسو پسې او دې پیرله چې دا کم لږ ډېر تاسو پاتې نو دا م ختموي. په هغه وخت کې د دې جنگ د اصول او قوانین د عربو نه دا یو شان و، نو دا هم د جنگ یو طریقه وه چې خپل دشمن به په دې خبره یاره و، لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومه طریقه استعمال کړه دې اوس هغه شان طریقه استعمالوي، خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخکې شوی دی نو طریقه دوی یو شان استعمال کړه. چې کله دوی مدینې ته رالو او الله سبحانه وتعالی د دې خبرې تذکره په قرآن کې کړې ده په سورت آل عمران کې، الله وایي چې کله دوی رالو نو ویوي مؤمنانو ته ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، خلک وایي را جمع شوي دي ستاسو خلاف، ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وي او صحابه کرامو ته وي غټ لښکر را روان دي تاسو بسي ډېره غټه تبعي روانه ده، فاخشوهم لهونه ویلي الله وي فزادهم ایمانا، ایمانونه د هغوی ښه ډېر شو. صحابه کرام وایي یا رسول الله ګورو به لښکر سره توکل به لوی الله دی، دا د هغوی ایمان و فزادهم ایمانا، ایمانونه ډېر شو ونه یېرېږي او غټ لښکر دی دا به څه کوو او موږ زخمیان یو او پرون د جنگ نه راغلي یو نن بل جنگ او د دومره غټ لښکر سره جنگ. فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، او دوی وایي زموږ دپاره الله کافي دی او الله ښه کار ساز دی او ښه ملګری دی الله. الله وایي فانقلبوا بنعمة من الله وفضل، دوی واپس شوې دغه خپل زینه سرد الله ده فضل او ده رحم او ده کرم چې دوی جنگ ونه شو، لم يمسسهم سوء ده سر او ده مصیبت ونه رسید. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حمراء الاسد علاقه کې چې کله را ورسیدو نو هلته دغه د اتوار د ورځ باقی او بیا په سپیر او بیا منګل او بیا د بوت ورځ، دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم درې ورځې هلته تیرې کړې دي. یو لسم شوال پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته ناست و، د هغې نه بعد مدینې ته راغی. خبره یقیني شوه چې ابو سفیان درې واپس نه راځي
نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس راغی مدینه ته. او دا جهاد ګوره کیږي د دې لپاره چې د ماشومانانو او د زنانو او د بوډاګانو او د کمزورو پکې حفاظت وشي، او د ملک او د علاقې پکې حفاظت وشي. جهادونه دې لپاره نه کیږي چې د مؤمنانو ماشومانان او ښځې او د هغوی بوډاګان او د هغوی کمزوري هغوی کې یره پیدا کول، دې لپاره جهادونه نه کیږي. دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره سوچ ټول دا و چې د مدینې د خلکو به څه حالي که چېرته ابو سفیان بیا حمله وکړه په موږ باندې. او دا واضح خبره ده چې د هغې انسان دی چې د سره د خپل ځان غم نه و، موږ دی جلا سره د خپل ځان غم و چې ما سره به څه کی غم. د هغه ټول د چا سره و؟ هغه د دغه مدینې والا سره و چې د دوی به څه حال یم. دې لپاره مجاهدین جهاد کوي چې کله د جهاد د شرعي اصولو مطابقي او د اسلام مطابقي او د الله د دین لپاره، نو پای کې د مجاهد سوچ دقې چې څنګه به د مسلمانانو بچې بچ کیږي، څنګه به د دوی ښځه بچ کیږي، څنګه به د دوی مور پلار بچ کیږي، څنګه به د دوی بوډاګان او مولیان بچ کیږي، څنګه به د دوی جماعتونه بچ کیږي، څنګه به د دوی معاشره کې امني، څنګه به د دوی په ملک کې امني. دې لپاره جهادونه کیږي. جهاد دې لپاره نه چې الټه ته مؤمنان یری، او جهادونه دې لپاره نه چې د مؤمنانو ماشومانان تباه کړي، او جهادونه دې لپاره نه چې د مؤمنانو جماعتونه ورانې، او جهادونه دې لپاره نه چې د هغوی علما قتل کړي او ختمې، او نه جهادونه دې لپاره چې د هغوی بوډاګان یری او بیزته کړي. د دې لپاره جهادونه نه. د ټول غم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د چا و؟ د هغه خلکو چې هغه کمځي کې اوسېدو او په مدینه کې اوسېدو. درې ورځې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیرې کړې او واپس راغی مدینې ته، نو په دې لاره کې د ځان سره ابو عزه عمره روان کړه. ابو عزه پېژنې که نه؟ هغه شاعر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرېښوده و په کوم ځای کې، د بدر په غزا کې دی پرېښوده و، قیدیانو کې خو ازادي کړه، دوی زما ماشومانان دي او بچي دي او دی زه هسې یې پرېښو. په احد کې بیا راغی دی د مشرکانو سره، دی پر بیا د مسلمانانو په لاس ورغی. چې ورغی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره روان کو، او بیا یې هغه شان دغه شروع کړه، هغه عجزي شروع کړه، یا رسول الله زما ماشومانان دي او زما لوڼه دي، تا سره زه لوس کوم چې نن نه بعد به ستا په مقابل کې څوک ولاړ د هغوی سره ملګرتیا نه کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی دی بله دې پرېښودې نشتې وی، او که دې بله مې پرېښودې مدینې ته به لاړ شي او خاندې او مکې ته به لاړ شي او خاندې او په ما پورې چې خدعت محمد مرتين، ما محمد صلى الله عليه وسلم دو بيري دو كاكو دي بيري بري خودنش مؤمن دي يوي سولي ندو بيري غطر تك نور كده كي امر يوكو الزبير بن العوام تا او عاصم بن ثابت رضي الله عنهما اغدوانو تا امر يوكو اغدوانو دا ستوو او سري ولو جداكو دا بدن. بدأ تنكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو بل جاسوس دا مكي چه دا غب پلاس ورغلو أغيم مرداركو أو داغن أم معاوية بن المغيرة ابن أبي العاص عثمان بن عفان رضي الله عنه ترزوه ودا أو دير أغلو ومعاوية بس باغا بس راغي دخبل ترزوي عفوا بعثمان رضي الله عنه بس دا معاوية راغلو بخبل ترزوي عثمان رضي الله عنه بس نو عثمان رضي الله عنه لارب رسول الله صلى الله عليه وسلم بس ويا رسول الله دا من ترزوه لي او زما سره به یو څو ورځې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې درې ورځې اجازت ورکو چې درې ورځې په مدینه کې تیرولی شي، خو که درې ورځې بعد د ښکاره شو په مدینه کې نو بیا به موږ ختمو. او په دغه ټیم کې مؤمنان بیا د احد په غزا کې وو، نو دې هلته ګرځېدو د درې ورځو نه زیات دی په مدینه کې پاتې شوی. او مدینه کې څه کار کوو؟ نوی نوی کوم خبر چې به راتو نو هغه به یې لیږو کوم ځای ته، هغه به یې لیږو مکې ته. نو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو دنه دی وتښتېد مدینې نه ووتو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دو پسې زید بن حارثه او عمار بن یاسر رضی الله عنهما دا دواړه پسې ولېږل، نو د دواړو په لاره کې رالندې کړو او هلته یې مردار کړو. حاصل خبره د دې غزا دا نه مخکې دا خبره دې ساتئ چې دا حمراء الاسد غزا چې کومه ده دا دې احد غزانه سره جدا نه ده، خو صرف نومې جدا ویل کېږي، غزوه احد او غزوه حمراء الاسد. حالانکه په حقیقت کې
دا حصه ده د کومې غذا؟ د وحود د غذا. د هغې برخه ده، خو د هغې نه لږه لېټ شوې ده، لږه وروسته شوې ده، نور هم د هغې سره تړلی شوې ده. دا د وحود غذا وه. ټول تفصیل مراحل چې څه شي و شي و هغه تاسو واورېدو. نتیجه سره ووته. دا خبره یاده ساتئ چې موږ دا نشو ویلی چې مشرکانو په لاس باندې بالکل فتحه ورغلې وه، او داسې نشو ویلی چې مؤمنانو بالکل بیللې وه. وجه د هغې دا ده چې د جنګ اولنۍ حصه د چا په لاس کې وه؟ د مسلمانانو په لاس کې. خو د جنګ دویمه حصه او دویمه پاڼه دا د چا سره وه؟ دا د مشرکانو سره وه. نو د دې د لاسه موږ نشو ویلی چې مؤمنانو دا جنګ مکمل بیللی و، او یا مشرکانو دا جنگ مکمل ګټلی دا موږ نشو ویلی. بله خبره دلته دا ده، که چېرته داسې موږ ووایو چې مشرکانو بالکل دا جنگ ګټلی دی لکه څنګه چې مؤمنانو ګټلی و په بدر کې، نو په بدر کې چې کله مؤمنانو وګټو نو قیدیان یې ځان سره راوستي، او په دې کې یو قیدیم د کافرانو سره نشتی. یو وجه دا ده. دویمه وجه دا ده، په بدر کې مؤمنانو ګټلې وه، ښه مکمل ګټه د هغوی سره وه، نو غنیمتونه یې اغوستي وو، او د احد په دې جنګ کې کافرانو هیڅ غنیمت د مؤمنانو نه دی اغوستی. نو دا څنګه فتحه شوه د هغوی لپاره پوره چې غنیمت هم نشتی، او دویمه څوک نشتی؟ قیدیان هم نشتی. او درېمه، مؤمنانو چې کله په بدر کې جنګ وګټو، او یا حمراء الاسد کې علاقه کې هغوی هلته ورلو، نو د هغې نه بعد هغوی درې ورځې هلته پاتې شوي دي. څو ورځې؟ درې. او مشرکان په دغه ټیم کې واپس د وحود نه تللي دي، یو ورځ یې هم نه ده تېره کړې هلته. او دا دلیل دی په دې باندې چې دوی نه ده ګټلي، ځکه چې په هغه وخت کې د عادت و مت وروسته بربر دا خبره کړې ده چې چا به جنګ وګټو نو هلته به یې څو ورځې تېرولې؟ درې ورځې به یې تېرولې. که دشمن بیا راشي نو چې مقابله ورسره وکړو، دغه شان د خواو شه چې کوم خلک دي په هغو باندې یو رعب او یو دبدبه به راشي چې وګورو دوی هلته درې ورځې پراته دي. ښه، بله مسله، دوی مدینې ته د دننه راننوتو طاقت یې نه و چې مدینې ته دننه راننوتی وي، او که چېرته دوی ګټلی وی مکمل ګټه دوی سره وی، نو په مسلمانانو پسې به راننوتي وو. چېرته؟ مدینې ته به راننوتي وو، خو داسې یې نه ده کړې. حاصل خبره هغه دا ده، موږ داسې ویلی شو چې په دې جنګ کې مشرکانو مؤمنانو ته څه نه څه نقصان رسولی دی. هغه نقصان دا دی چې اویا کسان یې د هغوی نه شهیدان کړي دي، دا نقصان یې هغوی ته ورکړی دی. او بل دې ته څوک چوکه، ابو سفیان په آخري وخت کې د مؤمنانو سره خبرې وکړې، د هغې نه بعد ډایرک ابو سفیان تللی دی، بې اراده د جنګ نه وه، او نه بیا چې دی نو کوشش کړی دی د حملې. نو موږ نشي ویلی چې مؤمنانو دا جنگ مکمل بیللی دی، او یا کافرانو دا جنگ مکمل ګټلی دی، بلکې نقصان هغه مؤمنانو ته هم رسېدلی دی، او نقصان کافرانو ته هم رسېدلی دی، او فایده مؤمنانو هم ترلاسه کړې ده، او فایده مشرکانو هم ترلاسه کړې ده. نو نقصان او نقصان دې طرفته هم شتي، هل طرفته هم شتي. الله سبحانه وتعالى دا خبر بالقرآن كم كريد الله سوي إن تكونوا تألمون كثرت أي مؤمنان تاسوتا درد والتكليف درسي فإنهم يألمون كما تألمون ندقش أن تكليف أغويتم رسي لك سنجي تاوستا رسي يعني ما تجي تكليف يوازي بمؤمنان ندري تكليف با ها؟ ومشركان باندي مشتي فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. وكم زيك التكليف دا غوي، وكم زيك التكليف دا مؤمنان مؤمنان تخو بدي التكليف باني جنتون ميلاويك، أو بدي التكليف باني خو دا غوي درجي وچتيك. القرآن الكريم كي دا دي غزا بباركي دير زيت آياتون الله سبحانه وتعالى نازل كليتي. ناشنا خبر هذا په سورة العمران کې تفصیل ډیر زیات دی. په یو ځای کې الله دا ویلي په سورة العمران کې وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ
پیغمبر وی ته چې ووتی د خپل کور نه لاړې او مؤمنانو لدی زینه برابرول د جنگ د دې ځنه الله د تذکره شروع کړه د کم جنگ ها د وحد د جنگ انتهاء الله د ایتونه ختم کړي په دې باندې دي ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب كي ديني شي جلا تاسو بدقة حال باني بريدي تاسو كلمة ومؤمنان شو بس ختم نا الله يزم امتحانون را ولما أو سخت برا ولما حتى يميز الخبيث من الطيب چه باكو بلتسشي جداش كثرت دا حالات نه به مؤمنان وباندي نو بیا پاک او پلیت جدا کیدو نه جدا کیدو دل زیت ایتون لري خو باز ایتون زتا وست به ذکر کم چې الله سبحانه تعالی په قران کې په هغه ایتونو کې اشاره هم دی غزا ته کړی ده ان یمسسکم قرح اے مؤمنانو کته وست تکلیف در رسیدلی فقد مس القوم قرح مثله هغه قوم تم د قشن تکلیف در رسیدلی دی نصیب دیتا مگو ری چی منگ تا تکلیفت اوی تم تکلیفت بیا تسلی دا مؤمنان دا پارا اللہ سوی وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ اللہوی دا ورزی لیزے گرزوم را گرزوم را لازم نا جتا صبح هر جنگ گٹھے کلب گٹھے و کلب کلب بیلی تربیت دا مؤمنانو کی خانو یا اللہ تقولي بيا بدي مؤمنا وما إذا سخت راولي وليعلم الله الذين آمنوا جل رخ كارك يسوك مؤمنان ويتخذ منكم شهداء أو جل بدي مؤمنان وكيسوك جوركي شهيدان بكي جوركي وليمحص الله الذين آمنوا أو جل باكي مؤمنان دغوی غیمانو نه پاک ځکه دا خبره ده ساتي کله چې سره زر سخا شي او ته وی سي زرګر له نو په سکه کې ور کی ور کی سره په چې څوک دي سرو سره دي خصوص سره دي به ور کی ویری لکه سګه تبا کېم ک سره له سي زي ختمه ک او نه یری مو وسل کسد بد به وری چې راوی دي پرخیز مؤمن پدی سختو کی پاکی مؤمن پدی سختو کی پاکی گی دا گناونو نا پاکی گی دا شبوهاتو نا پاکی گی دا شهواتو نا نو دا بکی و فائدہ ولی امحص اللہ الذین آمن ویمحق الكافرین او دی دا پالا چی کافران سکی ختم کی و دا ناشنا خبر دا مؤمنانو دا وقتا چی من با جنت تا نوزو چر تا بزو جنتنا الله تسوي أم حسبتم أن تدخلوا الجنة خطاسو سكو ما نوشي منك بجنة تدخل جنة نوزو ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين صبروا كيلا الله ما مؤمنان ندي راخكارا كده ونمي بكي صابران راخكارا كده دي خو نه لري ته وایي زه به جنت ته ځم نو چېرته به ځي جنت ته به ځي نه نه الله وایي صبر دا صرف دې خبره خو نه زه جنت غواړم الله وایي امتحان به وي سخته به وي مصیبت به وي قرباني به ورکول غواړي نو د مؤمن به پته ولګي د مجاهد به پته ولګي د صابر انسان به پکې پته ولګي بله د مؤمنانو څه ارمان و چې موږ ته شهادت میلاو شي دا ارمان و که نه نو که سخته نه وي راغلی شهادت میلاوېدو نه میلاوي نو ځکه الله څه وایي ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوا اللو إنه تاسو أرمان كو ده مرق يعني أرمان ده شهادة مخك لدينا تاسو سلمي لو شوي ده خبري بمكولة جيرا شهيدان شو شهادة رالي فقد رأيتموه وأنتم تنظرون الله يبدي جنك تاسو بخبول استرقو بند شهادة وليدو أقا شهادة راغي كم سختي چراغي لي كم مصيبتون چيو دماغ شهادة نو چي داغي أرمان چاكو لغدي مؤمنانو كو خا الله بقران كده آغا حالاتو تذكرم كده
چې یو پیر په دې جنگ کې اواز شوی چې څوک وجلی شوی دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجلی شوی دی. الله تربیت وکړو. وما محمد الا رسول، نه دی محمد صلی الله علیه وسلم مگر یو پیغمبر دی. قد خلت من قبله الرسل، د دې نه مخکې ډېر پیغمبران تیر شوي دي، مړه شوي دي. افا ان مات او قتل، که چېرته دا پیغمبر مړ شي یا څوک مړ کی، نو تاسو به دا دین پرېږدئ، جهاد به پرېږدئ، عمل به پرېږدئ، بزدله کېږئ به، د دین نه به شاته اوړئ. تربیت یې وکړو د مؤمنانو. وما محمد الا رسول، چې ای مؤمنانو، که چېرته ستاسو امیر او ستاسو مشر مړ شي یا ووجلی شي یا شهید کړی شي، نو د هغې مطلب خو دا نه دی چې کشران به بزدله شي او د هغه کوم مشن چې دی هغه به پرېږدي. نه، ځکه انس بن النضر رضی الله عنه، سعد بن الربیع او نور هغه صحابه کرام ما یې تذکره کړې وه. کنه چا ورته پیغمبر وجلی شوی دی، وایي چې وجلی شوی دی، هغه خپل کار کړی دی، تاسو اوس هغه کار وکړئ کوم چې هغه کړی دی. پیغمبر وفات شو یا چا شهید کو، نو بس موږ به جړاګانې کوو، غمونه به کوو، هغه مشن به قضیه کې ختم شي کوم چې د پیغمبرو. نه، لکه موږ سره اوس زموږ علما دي، الله زموږ د علماو حفاظت وکړي. اوس موږ سره علما دي او یو مشر عالم زموږ نه وفات شي، نو موږ به څه کوو؟ جړاګانې او افسوسونه؟ نه، بلکې موږ به صبر کوو او د دغه عالم د مشن به دا به مخې ته رسوو. کوشش به کوو چې ما هغه شان محنت وکړو څنګه محنت چې ده کړی. نو په دې ایتونو کې الله سبحانه وتعالی تربیت د مؤمنانو کړی، په دقه تربیت کې ورته الله دا خبره کړې ده. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير، او ډیر پیغمبران تیر شوي دي چې د هغوی سره الله والو چې دی د هغوی په ملګرتیا کې جنګونه کړي دي د الله په لار کې. فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله، د الله په لار کې چې کومې سختي هغه الله والو ته میلاو شوي وي، هغوی د هغې د لاسه کمزوري شوي نه، وما ضعفوا وما استكانوا، نه ارادې پسې شوي وي، نه هغوی یریدلي و نه بوزدله شوي. والله يحب الصابرين، او الله محبت کوي د چا سره؟ صابران وخلق سر. دغه شان الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره هم کړې ده، که چېرته د چا په زړه کې دا سوال لاشي چې الله خو د مؤمنانو سره لوز کړی دی چې زه به ستاسو مرسته کوم، لوز کړی دی الله که نه دی کړی؟ نو سوال دلته راغی چې په احد کې الله موږ سره ولې مرسته نه ده کړې؟ جواب: ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه. الله خپل لوز وي تاسو سره رښتینی کړی وګورئ، خپل لاسم غنیمتونه راغستي ورسم لیدلي. نو الله د خپل لوز خلاف ورزي کړې ده؟ نه ده کړې. د جنگ اولنۍ حصه د چا دپاره وه؟ مسلمانانو دپاره وه. لوز د الله رښتینی. ولقد صدقكم الله وعده، الله خو لوز رښتینی کړی دی. حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون، کله چې په تاسو کې اختلاف پیدا شو الله وي، او کله چې تاسو د پیغمبر خبره ونه منله، او کله چې تاسو دنیا د باندې غالبه شو، هغه سم ولیدو چې ستاسو خوښو، نو خو د هغې د لاسه بیا په تاسو باندې دویمه مرحله راغله. رب العالمین حیا نه کوي په حق بیانولو کې، نو ښه واضح وي: منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الاخره. بعض وي په تاسو کې دنیا غوښته، ودلته سوال په زړه کې راشي، هغه ده چې څنګه صحابه کرام مبارک دي ویل کېږي چې هغوی دنیا غوښته او د اوچت انسانان؟ نو جواب: دنیا غوښته په دوه قسمه دي. اولنۍ ابتداء دنیا غوښته، ابتداء داسې یعنی د کور نه چې انسان وزي د جهاد دپاره، نو په کوم اراده وزي؟ چې دنیا غواړمه، دا د منافقانو کار دی. او دویم دنیا غوښته داسې دي چې انسان جهاد وکړي او غنیمتونه پکې میلاو شي او د به دې غنیمتونو ته زړه کېږي، نو دا خو عامه خبره ده. خو جهاد کړی د الله دپاره، خو د دې جهاد تابع دی د غنیمت. نو بنیادي مقصد دغه څه و؟ د الله دپاره جهاد. چې کله غنیمت ولیدو، نو بیا په زړه کې غنیمت راغی. بیا سبحان الله، الله سبحانه وتعالی څنګه خولې بندې کړې د هغه خلکو کمو چې که چېرته ارادې چې په صحابه کرامو پسې بدې ردې ووایو چې هغوی ګوره دنیا غوښتنو د غره نه راکوشوي، چې کوم کسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم کېنولي، څو کسانو؟
پنځوس سو پکې راکوشي سلویخ راکوشي سګ لس پاتې شي. نو الله سبحانه وتعالی څه وایي؟ ولقد عفا عنكم. هغه خبره ګوره، ما تاسو ته بخښلې ده. الله وایي نو زموږ دپاره دروازه څه شوه؟ بنده. چې تخلو کولو نه کې چیرې صحابه کرام څنګه الله ما بخښلې خبرې به خو نه کوي، خو صرف مې خبر درکو. الله پکې هغه حالاتم ذکر کړي دي. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد. الله وكلت بتاسو من حالات قد ورش أو بيمشات نكت سوق يوتر بروان ومندي والي سوق بلتر بروان. والرسول يدعوكم في أخراكم أو بيغمبر ده تشانة چغي والي ده الله بندگانو زدلت ما زدلت ما. فأثابكم غم بغم. الله وی په دې جنگ کې تاسو ته غم در رسیدلې د پاسه د غم نه وي، یو غم نه و. الله ډېر غمونه په تاسو باندې راغلي وو، غم د دې چې څلوېښت کسان د غره نه راکوشو، غم د دې چې د شان خالد بن الولید حمله وکړه او هغه لس صحابه کرام یې شهیدان کړو، غم د دې چې په دې میدان کې کته څومره اوچت ځل صحابه کرام شهیدان شو، غم د دې چې صحابه کرام ګډ وډ شو، غم د دې چې اواز پکې وشو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجلی شوی. دا ټول غمونه فأثابکم غما بغم. الله په تاسو باندې راغلی او غم د پاسه د غم. ناشنا خبره الله په قرآن کې کړې ده. ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا یغشا طائفة منکم. الله په دغه غمونو کې ما په تاسو باندې خوب هم راوستی وی، د دې لپاره چې ستاسو له زړونه څه شي دا لږ په سکون شي. کله چې په انسان باندې غم ډیر شي کن نو خلک ورته څه وایي؟ اوده شه، لږ ارام وکړه. نو د دې ارام سره د غم څه شي؟ د کم شي. الله په مؤمنانو باندې په دغه سختو حالاتو کې خوب راوسته. او د هغې تذکره ما تاسو څه کړې وه که نه وه کړې؟ هغې تذکره مونږ کړې وه. او د هغه صحابه کرامو هغه حالات ما تاسو ته بیان کړي وو. کله چې په هغوی باندې دا خوب راغی د هغوی څه حالات وو؟ هغوی جټکې والې وې تر دې چې له تورې یې هم د لاس نه ولیدلې. الله سبحانه وتعالى بكي ده منافقان وتذكرهم كريد چه باس خواه دي چه يقولون هل لنا من الأمر من شيء وي زمان بلاس كي خسني چه زمان خبره خسوك نماني زمان ده بسوكو مني. قل إن الأمر كله لله. خبره طول رچا بلاس كي ده ده الله بلاس كي ده. الله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. دي بزرون كي آغا سپت كري دي جتاته نراخ كارا كي ده منافقان وتذكره الله كريد. ناشنا خبره الله سبحانه وتعالى کړی د دې منافقانو په باره کې او مؤمنانو ته ویلي تاسو له دوی په شان نشي. دې نصیحت ته غوږ کېږدی. یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا. ایمان والو تاسو به نه کېږئ په شان د کافرانو. وقالوا لاخوانهم هغوی ویلو خپلو وروڼو ته اذا ضربوا في الارض او كانوا غزا. کله چې هغوی غزاګانی کولی او کله چې هغوی د جهاد دپاره سفرې کولی نو دوی څه وي؟ لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. که چېرته دوی م زمونږ منلی وی مدینه کې مونږ سره پاتې شوی نن به نه مړه کېدی. نو دا خبرې منافقان کوي په هر دور کې. لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. که چېرته دلته وی نو نه به مړه شوی وی او نه به دوی نبا دوی وجل شوی ایو سرم ایسو منوی شوی. دا دا منافقانو خبری دی. اللہ سبحانه وتعالی تاسو با دی خبرو نزان زان لری ساتی او دوی پیشان خبری با نکو. زکر اللہ سبحانه وتعالی با دوی تا دا خبر کلی دا. الَّذِينَ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ وَقَعَدُوا لَوْ أَطَاعُونَ مَا قُتِلُوا. کچر تا دوی زمان خبر ما نلیوی نو دوی با نو جلی که دی رب العالمین و تناشنا خبر که. قل فدرؤوا عن انفسكم الموت. نو تو ورته ووایه کنه پیغمبر وایه تاسو د ځان نه مرګ منع کوي زه. دوی خو مړه شو په میدان جهاد کې. په تاسو چې دا مرګ راشي او په دې کورونو کې پراته یي دغه مرګ د ځان نه منع کوي کنه لرې کوي. د منافقانو دا سوچ دی چې په دې جهاد کې صرف یو شی ملاوي یو غسه دی مرګ. دا د منافق سوچ دی چې جهاد کې صرف څه دی مرګ دی. او دا غلط سوچ دی. مرگ کی دیشی پا جهاد کی او کی دیشی پا تخبال طلعی کی مرشی. لیکن دا غلط ہو گورا خالد بن الولید رضی اللہ عنہ جا
چکن دا غسن کدن هو جللی ملګرو تیوی ابو سلیمان توری جاری تا خودی جنگونه کلی دا اللہ دا پارا ناغو تیوی ما اتیا جنگونه دا اللہ دا پارا کلی چی روایت کلی سل جنگونه می دا اللہ دا پارا کلی چی او دا کمیس اوچت کو دیدی ملانو دیدی خیٹی نا نو دا غب بدن کی روغ زینو دا طول بدن دا غب تورو پا غشو پا کانو پا هر سلگی درو پا هر زی دوغلو هر زی سیرو خپوی پا دیم چی بیا پا قخبر تلائی کی مرما او غسجی ما غختو اغماتا ملاو نشو نو گورا کم مرگ چرتا دا جیهاد پا میدان کیوے نو سوک بمرشوے خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ خو بیا ما غتا غمرگ ملاو شو بکمزی کی غمرگو تا ملاو شو بطولائی کی او دل تا اسلیو ناشنا فائده زکر کم دل دیرو خلقو دا سوچ تا چی خکول مرگ آغا دے چی انسان پیو عبادت باندی مرش او دقا سوال که یلا تا چی یلا مرگ راولی چیزا پا سجده ما مرگ راولی چیزا پا عبادت کی مرگ راولی چیزا پا منزک کی او زرد دا خبرو کما لازم نده چی خ خاتمه با آغی چی تا بیو عبادت که و پایی که با مرکیه که که ندیس خو پیغمبر پا عبادت پا دوران که نده مره کمل ده نده مره پا دا گتنگی پیغمبر کم عبادت که چی کرده ساووت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کم عبادت که چی راغنه ساووت مرک خمرک آغا ده چی پتا بندی مرک خمرک آغا ده چی پتا بندی راشی اوستا ایمان پا اللہ بندی مضبوطی اگر که تا پا طولائی که او اگر که تا پا اخپل دکان که او اگر که تا دا بچو پا منز که خوچی ایمان دی پا اللہ بانی سی ایمان مضبوطی او برابری عقیده دی دا توحیدی دا پیغمبر پلار مضبوطی دیتا خ خاتمه ویلے کی گی لازم نده چی خ خاتمه با دایی چی اسرلی دا عبادت پا دوران کی مرش او دیر خ خبره چی اسرلی دا عبادت پا دوران کی مرش خدا کم چی پا کور کی مر کی پا دا من دا فتوه مگنی شور کوله چی دا خاتمه سوا خاتمه ده خراب و یورانه و نه کدیسی کیگی بیا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم ده خاتمه نده ملوشی چه عبادت پا دوران که مرشی یا ابو بکر صدیق یا دیسی نو ده صحابه کرام دی الغرز خبرمی دی پوری رواغسته چه ده منافقانو ده ذهنو چه ده مرگ پا کم زی کده ده مرگ پا جهاد کده اللہ سبحانه وتعالی ده غوی پا ده خبر بندی ردو کو چه نه بیا پا که اللہ قانون بین کرده پا ده غایتونو که بسورة العمران که إن ينصركم الله فلا غالب لكم كثرت الله ساسو مرستو كنو بتاسو باني سوك نيشي زورا وركيدي وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده أو كثرت الله مبريدي نو ديسي سوك نيشتي جي تاو سرا مرستو كي ام پا دقا يتونو كي الله سبحانه وتعالى دا خبرم كري دا لقد من الله على المؤمنين يقينا الله مؤمنان لدئ لو نعمتنا وركري دي اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة الله دويتا پیغمبر لگل دي دوی پشان انسان دویتا لگل دي اغد دویتا دا قرآن آیتون وزیح کردی دي دوی دا بدو اخلاقون پاک کردی دي دویتا قرآن و حدیث بین کردی دي الله دیر اچت نعمت ما مؤمنان لور کردی دي او دی کسی شک نیشتی چلا اچت نعمتون دی چلا سبحانه وتعالی چلا ور کردی دي مؤمنان لور کردی دي ام دقا يتونك الله سوي أولما أصابتكم مصيبة الله يكال جي توصل در ورسدو مصيبت مصيبت آغا جي كم بلي جنك راغ نسخت قد أصابتم مثليها توصل در دو چند مصيبت أو تكليف ورکره ودى بدر بغزا كي چاتا مشرك آبود سوال داري غر سوال وقع سوال اللہ ذکر کرے با قرآن کی لدی جنگ نبات چی غر سوال ذہن ترازی اغم داد قلتم انا هذا یا اللہ ولی مؤمنانو تا دا خسارا ولی دا تاوان دا غوی پا برخه کی چی دا غوی ناویا کسان شہیدان کی ولی غوی تا دا غم ولی پیغمبر تا دا زخمون اولی دیر سوالو نہیں لن جواب الله كرده قل ورتوايا هو من عند أنفسكم
داستاسو د خپلو ځانونو د لاسه لو استاسو کارته ان الله ولقد صدقكم الله وعده الله لو خپل سو پورا کړو خبر بالکل د مؤمنانو په لاس کې خو چې کله مؤمنانو نه فرمانی وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو جنگ په بل طرف باندې بدل شو نو که څوک سوال وکړي صحابه کرامو کې چې ولي قل هو من عند انفسكم استاسو د لاسه تاسو کی کمی راغلی و او هغه کمی څه و د پیغمبر خبره نه ومنلی هغه څلوېښت کسان و دې چې کې دوه فایدې اولنۍ صحابه کرام د ګناهونو نه پاک نه دي صحابه کرام د ګناهونو نه پاک نه دي عصمت د ګناهونو نه هغه صرف د چا دپاره دی هغه د پیغمبرانو دپاره دی او کمال پوره یو څوک دی الله دی کمال صرف د الله لپاره او د ګناهونو نه پاکوالی د چا لپاره پیغمبرانو لپاره دی صحابه کرامو کې هم دې صحابه کرام وو چې هغوی نه ګناهونه شوي دي خو الله بخلی دي د هغوی د ګناهونو هغه خبره الله ختمه کړې ده وي لقد رضی الله عن المؤمنین الله وي دغ مؤمنانو نه زه راضي یم نو د هغوی هغه خبره ختمه شوې ده خو دومره ده چې ګناهونه تي شوي دي او یا د هغوی دا خبره دې د لاسه ختمه شوې ده چې ګناهونه تي شوي دي خو هغه عبادتونه د دې ګناهونو نه ډېر زیات دي نو هغه عبادتونو کې د دوی هغه ګناهونه ورک شو لکه اوس دا کومه قرباني چې دوی ورکړې ده وحد په دې غذا کې نو آیا په دغه قرباني باندې موږ د دوی دا خبره نشو ماب کولی چې د څلوېښت کسان د غر نه راکوی شوي دي ماب کولی شو که نشو څه ووایم چې انسان انسان ماب کړي نه ډېره ګرانه ده ما نن یو واقعه ولیده او ډېر سخي متاثره کړه نن د جمعې د مانځه نه بعد دیو که زما خوال راغه مخکې نو سره دوا سلام و غصب مشکل کې خطرې څه د پیسو مسله وه او څه د کاروبار د هغه ما ته خپله ټوله قصه وکړه بیا وي دا کسان ما نه پرېږدي او تنګول کوي او زه دوی راجمع کوم زه به ورته خپله خبره وکړمه بیا که تاسو ورته د الله لپاره نصیحت وکړي چې لږ صبر وکړي ما ولې سر نه ځم په قربان د سره ځم ځکه زه غواړم چې چېرته یو ځای کې دوه مؤمنان دي یو بل سره لکه خوشاله ژوند تیر کړي او مؤمن ته مشکل آسان شي زه لاړمه هغه کسانو ته نصیحت خبره یو چیغې والي بل چیغې والي زما پلانې شي او زما پیسې زما پیسې زما پیسې سبق یو کمزې کوم ملوي دوه خبرې زما مخې ته ودرېدې په هغه ټیم کې والله لازم د مخې نه مې نسي دا دوه خبرې او دقې دلاسې مې طبیعت د هغه وخت نه خراب دي یوه چې الله څومره کریم او مهربانه رب دی زمنګ د دې دومره ګناهونو باوجود منګه بخي منګ څه سنې دي کړي دا غاغه نعمتونه دي په منګه منګه خرو او دا غنه فرمانی کو او بیا راتم ګنا بخي کتوبه و بس و د انسانان دي ګره بخي دي نه یو دیم نه بخي د انسانان دي نه بخي ګره یو دیو تر په چغه بل بل تر په چغه مخامه خوتی به وس انسان ولاړ لې خو نه بخي نی بخی قطع نی نبخی او گره دی انسانان و ربتا چه سمر زور ور باچا دی و سمر طاقت ور باچا دی سمر او چت شان و ذات والا دی چه تسریب توبو باسی معمولی ہونتا که غار سرطا ماف کی غار سرطا ماف کی دا ابو سفیان چه کم دا پیغمبر پا مقابله کیو دا توبو ویستی و کنو ویستی ویستی و اللہ چرت بوله دی جنت تی بوله غار سرطا ماف کی هر څه ورته ماف کړي سي ځکه بعضې روایتونو کې داسې راځي وایي د آدم بچی څه بې وفا دی کوم مال چې الله ورکړی دی هغې کې ته الله څه برخه وغوښت هم د دې نورو دپاره د نورو مؤمنانو دپاره ور یې نه کړه بوهلې وکړو او کومې اوبه چې الله ورکړی دی دریابونه الله ورکړی دی سیندونه ولې چینې الله ته د سترګو د دې اوخ کو یو قطره وغوښته چې جاړه زما د یری نه دغه یو قطره م ورنه کړه حالانکه د هر څه دي د چا د الله نو یو خبره زما دا مخې ته راله چې یاره الله د انسانانو په لاس مه ورکوه نه دي بخي معاف کوي دي نه دا خو کریم مهربان رب دی د شپې ورته ودرېږي لږ وجاړه لږ په صدق او په اخلاص سره توبه وباسه بس الله وبخي دویمه خبره مې مخې ته دا راله ما چې کله دا حالات ولیدو یو چغې بل دا ځینې چغې دي ځینې چغې دي
ما چې د قیامت پورې به ګوره د الله په محکمې کې سحالي چې کله یو کس الله ته مخامخ شي او هغه ټول کسان را جمع کړی شي چې د چا نه مالونه وهلي دي او د چا یې غیبت کړی دی او څوک یې وهلی دی او څوک یې ټکولی دی او څوک یې قتل کړی دی او څوک یې شرمولی دی او څوک یې بېزته کړی دی او دا ټول ولاړي په دغه ځي کې او دقې شان چغې والی کېږي یاالله زما پلانې حق قبل و یاالله زما پلانې حق او د دقې شان ولاړي هېڅ به سره نه وي څه به کوو مونږ د قیامت په ورځ چې کله دا خلک را جمع شي او زموږ نه خپل حقونه غواړي په وخت کې به څه کوو دا دوه خبرې ماته مخې ته راغلې په هغه ټیم کې هسې خبره مې دې پورې راواخېسته چې الله خو د صحابه کرام بخلی دي نو بیا مونږ څوک یو چې خبرې پکې وکړو ځکه چې د هغوی نه هغه دومره نیک اعمال شوي دي چې هغه ګناهونه پکې بالکل ورک شوي دي نو دې نه دا ثابته شوه چې صحابه کرامو نه ګناهونه شوي دي او هغه هم داسې انسانانو زموږ په شان ګناهونه تیم شوي دي او نیکیان یې هم کړي دي خو فرق مونږ هغو کې دا دی چې د پیغمبر صحبت ورته میلاو شوی دی دغه صحبت تلاسه او دغوی دغه قربانیانو او دغوی د اوچت ایمان دلاسه الله وی بخلی دی ټول او الله دغوی نه راضی دی او هغوی د الله نه راضی دی دویمه خبره په دې کې هغه ده صحابه کرامو خبره ونه منله صرف دا چې د غر نه راکوش بس وړه خبره وړه ده که غټه ده وړه ده دی ویلي چې زموږ مذهب جدا دی استاد جدا دی دی ویلي چې حدیث نه منو یا دی ویلي چې دا زما په مذهب کې نشتی نه یا دی ویلي چې خواهشات یا بل شی بل شی نه بلکه هغوی عقل استعمال کو چې دغه غنیمت دی دا مؤمنان دي هغه مشرکان دي تختی هغه د هغو د زنانو پنډې هم ښکاره شوې پړکې ښکاره شو منډې کړې نو نور پکې پاتې څه شو وزې چې کوزي جنګ ختم شو په دې باندې هغوی را کوشي وي دي خو بیا هم د دې نافرمانۍ د لاسه جنګ ګټلی شوی جنګ په بل طرف شو نو چې یو سړی ټول ژوند د پیغمبر خلاف تیری د ده به څه حال وي دا صحابه کرام څومره اوچت انسانان دي یو خو دې ته پکې هم ګوري چې د انسانانو اوچت انسانان دي د هغه اوچتو انسانانو نه معمولي نافرماني وشوه ګټلی شوی جنګ په بل طرف واوړېدو نو چې د ګناهونو یو ګوډی راولېږي په څوارلسمه صدۍ کې د پیغمبر خبره نه مني د پیغمبر په حدیثونو عمل نه کوي د پیغمبر نافرمانیانې کوي شکل دغه په شکل نه جوړی لباس دغه په لباس نه دی ناسته پاسته دغه په طریقه نه ده غم خادي دغه په طریقه نه ده دی به د کوم ځینه کامیاب شي تاسو ماته ووایي بیسه چې دغه اوچت انسانان په دې معمولي نافرمانۍ کې واقع شو ګټلی شوی جنګ پې بدلېږي نو چې د ګناهونو یو ډک انسان د پیغمبر نافرمانیانې کوي د ده په ژوند کې به برکت ته کوم ځینه راشي او په کوم ځای کې به الله ده سره مرسته وکړي راشي له ډېر تپوس کوي ولې نن سبا دا مؤمنان وایي کمزوري دي پلاني ملک ته وګوره پلاني ته وګوره پلاني ته ته ورته دا م وایه وایي د پلاني ملک ورته وګوره چې د پیغمبر په طریقه دي او که نه دي ته خو دا م وګوره که نه ورشه ته وګوره دغه پلاني ملک والا څه حال دی عقیده د هغوی ولټوه الله پېژني که نه پېژني ته وګوره چې هغوی د پیغمبر سره څه طریقه روانه ده پیغمبر نوم نه پېژني نو څنګه به الله داسې یو قوم مرسته کوي چې هغه د پیغمبر نوم نه پېژني پیغمبر سیرت نه پېژني عمل خو لا پرېږده هغه الله نه پېژني توحید نه پېژني د کوم ځای نه به د الله مرسته راشي په دې کې دننه موږ ته هغه جواب هم میلاو شو چې ولې پلاني ځای کې او پلاني ځای کې او پلاني ځای کې به مؤمنانو ظلم روان دی جواب هغه دا دی چې ظلم د دې لاسه روان دی چې موږ دغه پیغمبر لار هغه پرېښودې ده او دا ښکلې خبره یاده ساتي ښکلې خبره چې هغه مؤمنان چې الله ترې راضي دی او د الله نه راضي دي د هغوی نه معمولي نافرماني وشوه او هغه نافرماني هم داسې وشوه چې هغوی وکتو چې یاره جنګ ختم شوی دی الله د هغوی نه ګټلی شوی جنګ واغستو نو چې ما ورته د پیغمبر نافرماني کو او دلیل څه دی زما په مذهب کې نشتی او ستا مذهب جدا او زما مولا جدا او ستا کتاب جدا زما جدا موږ به الله څه وبخي به موږ به څه رحم وکړي په دې ځای باندې به د خپل مبارک درس ختم کو بعد چې کوم آیتونه پاتې دغه به انشاءالله پر روان درس کې پوره کو او بعض دروس او عبرتونه اگر که درسونه او عبرتونه ډیر دي په دې غزا کې هغه به انشاءالله پر روان درس کې بیانو او بیا دغې نه بعد چې کوم سیرت دی هغه به د الله په توفیق سره پوره کو الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول له توفیق راکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې د عمل کول او الله سبحانه وتعالی دې موږ دغه په دې طریقه باندې ژوندي ساتي او الله دې موږ له مرګ هم په وخت کې راولي چې موږ د پیغمبر په طریقه او په توحید باندې مضبوط یو الله سبحانه وتعالی زموږ حشر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې وکړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ ته
دا غدا لاس نه د حوض کوثر وب نصیب کی. الله سبحانه وتعالی موږ ته د قیامت په ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب کی. الله دې په جنت کې موږ ټولو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګاونډیتوب حاصل کی. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.